د نړیوال مالیاتي ادارې په خبر سوي رپورت کې ویل سوي پاکستان د کورنۍ او بهرنۍ مالی مسایلو حل کولو، اقتصادي بیا رغونې ته وده ورکولو، د قوي او اوږدې مودې ودې لپاره د قرض منځمهاله پروګرام کې دلچسپي ښودلې ده. پاکستان ته پر روان 15 میاشتو کې د 15 ارب ډالرو ضرورت دی. د ایم ایف نو که 8 ارب ډالر په پاکستانو کې ارینج هم شي، نو موږ به دا نور دومره زیات تقریبا 8 ارب ډالر د کم ځای نه ارینج کوو. په دې کې به سر روک وورم شي، او 14 ارب ډالر امکان دی چې هغه به روک وور شي. په بیا هم چې کوم دی 12 ارب ډالره دا ارینج کوو، دا موږ په ډېر غټ شرحي سود سره ارینج کوو. د خزانه وزیر محمد اورنګزیب هم په دې ورستیو کې ویلي چې حکومت د اوسني تړون پای ته رسیدو وروسته د IMF اوږد او لوی قرض پروګرام ترلاسه کولو کوشش کوي. IMF به د پاکستان سره چې کله نوی ډیل کوي، نو څنګه چې تیر شوي ډیل کې IMF والا د اپوزیشن پارټیانو سره په دې خبرې کړوې او دا هغه اشورنس یې اغستی او چې تاسو دا اشورنس راکړئ چې دا امپلیمنټیشن او دا چې کوم نوی پیکیج دی دا به کومه مسله نه جوړیږي. نو دغه حالات چې دی دا په دې را روان IMF پروګرام کې چې کوم نوی هغه ډیمانډ هم کېدلی شي، او ځینې ډېر زیات چانسز دي چې هغه به دا ډیمانډ کوي چې اپوزیشن چې کوم دی په راتلونکي کوم پیکیج چې دی په دې کې داغو سپورټ او داغو یس ډېر ضروري دی. د پاکستان حکومت سره بحث وو شرطونو تر مخه د شپږ دېرش څخه تر 39 میاشتو پورې د IMF دغه پروګرام به څلور مهم اصلاحات په نقشه کوي، چې پکې د عامه مالیاتو پیاوړتیا، د توانایي سکتر بیا رغول، د ګرانۍ مخنیوي، او په پاکستان کې د بیلابیلو ګامونو له لارې د پرایویټ یا شخصي سکتر سرمایه کاری وده هڅول دي، چې د نړیوال مالیاتي فنډ تر مخه ډېر ضربه خبرې پرې پیل سي. ما په خیال کې ټیکس ریفارمز، ایف بی آر ریسټرکچرینګ او ایف بی آر چې کوم اصلاحات دي، او د هغې چې کوم راتلون کې هغې کې چې کوم سټیپس زما خان کې ګورنمنټ اوس هفته نه لګیا ده، هغې کې چې زموږ هغه ایلیټ طبقه کم چې هغه تاجر طبقه چې هغوی ټیکس نه تختی، ټیکس کې ویډرز دي، هغوی ونه مکمل طور باندې ټیکس نه ولګي. او آی تھنک وی شوڈ ہیو ڈیسیژن اینڈ وی ڈونٹ سی اینی ادر آپشن انسٹیڈ مٹنی سیم آل دی کنڈیشنز آف آئی ایم ایف. څېړونکي د هموایي د 130 بلیون ډالرو پورونو او یوازې 8 بلیون ډالرو زیرمو سره د نرخونو لوړیدل او د روپۍ د ارزښت په روان حال کې د ټیکس اصلاحاتو، حکومتي خرچو کمولو او د آمدن نورو ذریعو زیاتولو بغیر ممکنه نه ده چې اقتصاد بحال سیم. رابعه پیر، وایس آف امریکا، ډیوا، اسلام آباد.